زموږ سره اوس بل زموږ سره اوس یوزر وګا نه صحیح شو نو یوزر دی او یوزر چې دی دا څوک دی دا خلک دی دا امپلویز دی یا کانټریکټر دی یا دسی تھرډ پارٹی خلک دی چې هغه بزنس سره افیلیټ دی اوف یاره خو چې د پښتو کې خبرې کې انګلیش اورز ګډوډ راځي چې په انګلیش کې کې دا پښتو هغه وګړه د نه کې دا پښتو هغه سره نه ګډوډ شي افیلیټ شي پوه شو کوم چې دا ارګنایزیشن سره ریلیټډ دی نو زمونږ سره په یوزرز کې دنه راشه چې اوس موږ دې زوم وکړو دا راځي د سوشل انجینیرینګ تھریټ ویکټرز په ټاپک کټګوري کې پوه شو نو په هغه کې زمونږ سره په یوزرز کې دنه زمونږ سره چې کوم دي فرست ټول نه مخې شروع کوم دې خو راشه مو دلته وي هیومن ار د ویکست لینک ان سکیورټی چین دا دې ډیر زیات غټ مقصد دی د دې دا مطلب دی چې هیومن چې کوم دي خلک چې کوم دي هغه د ټول نه ګرکا یو سو اتو یارا ویکست کمزور لینک ته تک هغه ته ترو ته لاسا او ارګنایزیشن چې دی هغه د ډیزاستر کې کد دنیا غ ټوله سکیورټی ته ولاګي کنه په خپل ارګنایزیشن باندې خو چې دی هیومن کمزوري وو هغه ته سفیشنت ټریننګ نه وو هغه کمزوري وو نو ګلګه مطلب دا دی چې ستا هیڅ هم کنټرول نه دی دا هغه پور پاسورډ پروټیکشن شو یو خدای چې بس که خیال دی کړی نو آسان پاسورډ هر یو کس ورکی او دا غي په ترو باندې مطلب دار چې اغه ارګنایزیشن دی خپل اکاؤنٹ کې استعمال کړي دا ارګنایزیشن په اکاؤنٹ کې استعمال کړي او په هر شي کې دا یو پاسورډ استعمالي نو اغه د دې کس د پاسورډ په ترو باندې د کوم کرایمینل چې دی دا اکسس وکي ارګنایزیشن سسٹم ته او د ارګنایزیشن ډیر څه چې اغه وباسي وس کدا کس چې دی د دې کې به تاسو دلته خیال کوی چې په کمپنۍ کې هر یو کس سره جدا جدا رول بیس ایکسس دی پوه شوې مطلب دا غو رول باندې ډیپینډز دی کوم سیستم انجینیر دی دا غو موسلی اډمنز رائټس سی وای او اس کنه یو عام کس دی دا غو مطلب سټانډرډ اکاؤنٹ ایکسس دی نو کم دا سائبر کرایمینل چې کوم دی نه دی کوشش موسلی چې دی په سیستم انجینیر یا په دسی کسانو باندې ټارګټ کوي چې دا غو ایکسس نور سامان ته سی وای یا ماډیفیکیشن ایکسس دی چې سا ډیټا چې دا هغه چینج کولای شي نو هغه بیا ټارګټ کوي د فیشینګ په ترو باندې یا بیټینګ چې شو اوري د بیټینګ هر هغه شی دی چې بس یو نقلي غونډه کې سوت او رولي مطلب دا دی چې زبار یو سیکل کې دما یا گاډه مور دو بار او ما به چابي کې خو دی دا خدا گاډه چې زما هنر کنټرول لای زو ته ګورم لې نه دي ته سو کرازي که سو کو دراغه چې زیرون سم یو ټریپ کوي بندي یي نو بیټینګ چې دی دا قشن دی یو ایمیل په ترو باندې د سی یو ویب سټ مطلب دا چې سیستم انجینیر چې دی هغه په ان سیکیور انټرنیټ باندې کنیکټ شو خپل د ارګنایزیشن ویب سټ ته او یا دیس یو ان سیکیور ډیوایس استعمالای او هغه په ترو باندې د هیکر چې دی دیوته یو بل قسم ویب سټ د سیراول چې هغه وته وي ته د لاګ ان وکړه دا به تابع ورسره ارګنایزیشن ته بوزي نو مطلب دوکا کوي او سپوپینګ چې شونه سپوپ کوي په شوي کریډنشل ریوز چې کوم دی نو هغه هر هغه کریډنشل مطلب وستا سی یو پاسورډ خلکو اکثر هیک شي او بای دی وی زما یو ویډیو یا ما زما خپل چې پبلش کړی کوم نه پبلش کړی نه پبلش کیږي په هر فرایډي باندې فرایډي سټرډي باندې مزه یو ټیپس اند ټریکس پبلش کوم نه غی کیو تاسو ډیر پیدا راشي نو هغه کې یو ویب سټ دی هاو هاف آی بین پاند کنه مطلب دا رې چې هغه کې تاسو وګورئ تاسو ایمیل چې دی هغه په اني ډیټا بیس بریچ کې وو نو اوب تاسو وایي چې تاسو ایمیل چې دی په دې کې شیر دی دا که شنه کریډنشل ریوز دی چې موږ پای کې خپل ایمیل وکړو چې پای کې اوس په واد بچا شو هغه په کې پروت دی او هغه ایمیل ما دا هغه ایمیل پاسورډ ما چینج نکو نو بل دا کم سایبر کرایمینل چې دی راغستې شي او دی ریوز کولای شي او ستا کم ډیټا چې دا هغه ته اکسس کولای شي ڈمپسٹر ڈائیونگ چی دے دغه کرینشل ریوز چې دا پکې کې به ډیرو ترو باندې اکثر ګوري د کسته چې هر کده په فیسبوک یا په سوشل میډیا باندې څومره اکټیو دي څومره هر څو ور کوي دا کم زیاده د سکیورټي کوېشن یې سړي دا هغه ټول دا یو قسم سوشل میډیا سوشل انجینیرینګ ټریکس دی هغه فالو کوي بیا زموږ سره چې ډمپسٹر ډرایور ډایوینګ دی ډمپسٹر ډرایوینګ چې دی اکثر مونږ بس لاړ شو او ډیر کریټیکل انفارمیشن یې زموږ سره یا مونږ سټیکی نوٹ باندې پاسورډ لیکلای او اکثر به خلک ټول هر شی لیکلای هغه
بس ٹرش تو ورو علی او ٹرش چې دی هغه بس لاړ شي هغه ډمسټر چې کمی هغه ډمسټر ډاون چې دی او نو هغه ته دن هغه ته هغه ته ورګزار کین دا ډمسټر ډرایوینګ کم کسان چې دی دا سایبر کرایمینل دی لاړ شي دس ډمسټر دا کم چې دا ارګنایزیشن گاوند دی خواته یا ډمسټر هغه کې خبر هغه دی ګرځي ګوري چې په هغه کې څه انفارمیشن ته کمپنی یې چې هغه مو دی نو په سنسټیو ان کمپنیانی چې کمی دی کمی کمپنی چې سنسټیو انفارمیشن سٹور کوي نو هغه لپاره هغه باقاعده شریډینګ سیستم شریډینګ هر هغه یو سسٹم ته وای چې هغه تو ان پلیس کې چې مطلب کم سنسټیو ډاکومنټس دی هغه هغه ته دند کیږي او هغه ټوټې ټوټې کیږي چې ټوټې ټوټې کې شریډ کوي چې هغه بیا یوز نکیږي هغه بیا ریوز کولو کې الموسټ امپاسیبل یي خو خامخا شی امپاسیبل نه سبا خو مطلب دي کی چې تا کس بیا یو درې سلور پنځه کال لګي په پنځه کال کې پاسورډ چې ملیون ټایم چینج شي اکثر اوري لکه نه پر سرټن نو دا ډمسټر ډرایوینګ دا شی ام ډی سیوا ده او دا وس منګم چې کلم تاسو منیجران یې په کمپنۍ کې نو دا منیجر ریسپانسیبিলিټی دا چې خلکو ته وایي چې پاسورډ ټرش ته مور ولې هغه کم سکیور ټرش دی یا سکیور بین چې کم دی هغه ته ولې او هغه خپ پروسس باندې بیا دا هغه لغ کیږي ها دا غي ډیفینیشن دلته وایي ډمسټر Diving is the act of searching through the reuse remains or leftovers from an organization or operation to discover or infer confidential information. Alrighty, social engineering right there. That one of us today, Mahotas, the description there, go the Pazike, Padijiki, or the English Yuko, it has a Pachpala manipulation. Was Delta the Mung Sara? فیشنگ کی چې کم دی هغه ویلنګ دی ویلنګ چې دی هغه موسلی کم سی لیول خلک چې دی وی پی شو سی لیول شو او هغه ټارګټ کړی دی او هغه چې کله ټارګټ کی دغه خلکو نو هغه دا هغه ته ویلنګ ویل کیږي فیشنګ نه کی ایمیل خو هغه ته ویلنګ ویل کیږي او ویلنګ چې دی مطلب دا غټو ټارګټ کوي غټ خلک ټارګټ کوي سپیرینګ چې دی نو سپیرینګ فیشینګ چې دی دا د یو ایمیلی چې هغه یو کسی ټارګټ کړی لکه فواد باچا ټارګټ شو او دا کم کس چې دی خبره قاعده ما ته راولي نور چاته نو لی په ارګنایزیشن کې نه دی سپیرینګ وی او فیشینګ چې دی هغه خو بس ورولي دریابته جو چې چا به چاته وراغه او دا پی زکه کړی دی په ریل کې دا اف HISHING دی کنه فیشنگ دی خو دی فیشنگ کړی دی او نو دیم په قص باندې چې کړی دی چې خلک دوکه کوي نو د دې د دې سیز چې تاسو ورشته چې بس یار یو کس ته ریپلای وکړو چې هغه کړی سپیمینګ چې دی هغه بس منګه عمر لا دن سبا زم کار نه بس سبسکرپشن کو دي سی ویب سایټ سبسکرپشن کو چې هغه د ضرورت نه او هغه ویب سایټ بیا هک شي یا لیک شو یا د سی چې هغه زمنګ ضرورت وته نه او هغه نه بیا موږ ته ډایرکټ بیا سپیمونه راځي او دا شي زنه موږ ته ډیر راځي په هغه وایرس هم راځي هر شي راتلی شي په امپلویز په کمپنۍ کې زمنګ سره چې کم دی هغه کې دی سی لیول شو ډیټا اونر شو سیستم انجینیر شو ډیټا اونر چې دی د ډیټا اونر دی په شوې نو د دې کس کم کریډنشل چې دی هغه ډیر لازمی دی د هغه لپاره ټریننګ او د هغه لپاره کم میجر چې دی هغه ډیر زیات امپورټنت دی چې وای کی ځکه چې د کس ته خبر باقاعده د پته لګول پکار دی چې سایبر سایبر کرایمینل چې دی هغه کس ته اکاونټ ایکسس وکونو هر څه خراب کړي ډیر کسټوریان چې دی مطلب یو سیستم انجینیر بشن دی یوزر چې موږ یوزر هم کم خلک دی په کمپنۍ کې په کمپنۍ کې بیا سټیک هولډر هم دی سټیک هولډر هم هر هغه یو ته وای چې هغه مطلب یو وی پی دی وایس پرزیدنت اپلیکیشن شو هغه یو سټیک هولډ کړی دی یو اپلیکیشن دی هغه اونر دی هغه هول باندې دی د دې سټیک هولډر ویل کی دا دې سټیک هولډر نور مطلبونه دی بس یو سټیک هولډ کړی په کمپنۍ کې خو دا چې دا کمپنۍ سټیک هو بس دې کس مطلب هولډ کړی دی د موږ ته سټیک هولډرز وایو انټرنل اډیټرز چې کوم دی هغه انټرنل اډیټرز دا غوم ځینې سامان د دې چې نه چې هغه ته اکسس مطلب دا چې کوم انټرنلی ریسک اسسمنت چې هغه کړی یا انټرنلی چې کوم دی دا ریسک هغه ستې چې علاقه په دې پلان کې شي کوم وانیبلټی دا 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 موږ ته شته زم هغه ریسک ريجستر چې کوم دی هغه باندې لاس یو تا نو د دې اکاونټ هم ډیر زیات پکار دی چې خلک سکیور کی کړه دې اکاونټ سکیور نه او نو هغه کوم کرایمینل چې دی هغه ته پته لګي چې کم کم سکیور ته دې ریسک اسسمنت یا ریسک ريجستر کې سنمونه سامان پروت چې دا غي نه دی ریکانسنس وکي او هغه په ترو باندې اٹیک وکي باغ ډیوایس باندې ډیولپر چې دی ډیولپر تاغو کار چې یو ملاغو یې یو شیمنګ په مخه بیل کوله
خو په اصل کې ډیولپر چې دی هغه ډیر زیات امپورټنت دی او مین سورسز دی، نو هغه له پکاره دی چې دا هغه موږ لم پکاره دا هغه لم پکاره دی چې دا هغه اکاونټ چې هغه سوپر سیکیور دی، ځکه چې کله هم په دی یو شی ډیولپ کو او په هغه کې د دنه چې دی مالیشس کوډ یا سکریپټ ور دنه کړل او د سافټویر رخ کو هغه ایگزیکیوټ کو او هغه سافټویر لاړو موږ په کلاینټس باندې خرڅ کو، هغه کې بیا د سپای دا ټول به کې پروت یو هغه بلکم دریم کس کوم چې وا سایبر کرایمینل هغه د خبره قاعده راتلی شي اني ټایم او باقي کسٹمر باندې سپوپینګ کولای شي، هغه باندې مطلب دا چې ایوز ډراپ کولای شي سره مونږه کوډی کنه او هغه زمونږه ریپیټیشن هم خراب کولای شي او دا کم ډیولپر چې دی د دې نه مطلب دا چې دی به کی جاب لیس کیږي هم ځکه کا جاب نه مخ کو. سکیورټي ګارد د فرست موست امپورټنت سکیورټي پوه شوې far more so the come for most more most important you come there security guard physical security guard che dekana aga the turn lazimi de kada duniya har security wa kana khusus the company ka security guard no pa door bandi no har she badan khalak bi adan ratle she flat she bai aw sas data center har she the access no security guard che di da khala lazimi di ada gora pa bi process di aga bi am pa security physical security ki inshallah aur wo no pa the threat ke matlab da re دی خاص سوشل انجینیرینګ استعمالولای شي په سکیورټي ګارد باندې او مینیپولیټ کی او د دې سیو طریقه کارو سره وکي چې د پزان په هنه کی او کسان چې دی یا بای پاس کی یا د سکیورټي ګارد چې دی د مطلب د دنه بل طرف ته واړی نو سکیورټي ګارد لپاره هم خبا قاعده ټریننګونه پکار دي چې سره مون اٹیکس په مارکیټ کې اویلیبل دي. دغه بیا زمونږ سره راځي کانټراکټر شو، کسٹمر شو، ترډ پارټي شو، آؤټ سورس شو او انویسټر شو، سٹاک ہولڈر جی دی. نو تدیر پارا ہم خبا قیدہ دل یو ایگریمنٹ والا منگوار کو سروس لیگل ایگریمنٹ جی کم دے ایس ایل اے او دا کسٹومر پارا زمان سر اکسری نان ڈسکلوجر ایگریمنٹ شو ایمپلوی سر ساری ایمپلویز نو دا ایگریمنٹ یہ خبا باقیدہ پا پیس کول واری زکا کہ دل منگا سائبر سیکیورٹی ایمپلوی اویرنس ٹریننگ وار نکوم او د دې زمنګ انفراستراکچر ته اکسس ته او په دې د دې په اکسس په ثرو باندې زمنګ انفراستراکچر چې ده هکېږي مو او د دې غټ نقصان کیږي. نو د دې لمنګ په کار ده چې موږ ول سترونګ سایبر سکیورټي امپلوی اویرنس ورکو زګه چې دا سایبر کرایمینل چې دی ک دی ډیر سکسسفول او دی رالو او زمو په د خلکو باندې مطلب دا لري چې داخله کې مینیپولیټ کو او د دې نه پیدا واغستان او زمونږ ارګنایزیشن چې د هغه هر نمونه سکیورټي په دنیا کې ورواچي خو کا خلک ایجوکیټډ نو او اویرنس ټریننګ وته پرووایډډ نو مطلب دا دی چې ارګنایزیشن به سکیور نه وي.